هنرمند د نو خبرو او نوی فن سره مخې ترازی زمنګ دا هنرمند کچریو طرف ته د فن په میدان کې نوی دا نوبل طرف ته الله تعالی د دې غړې لا آغا پخواله ورکړ دی چې دا اغي د پاره سندر غاړي تر ډېر مدیر اسی ریاس کوي خزاله جاوید آغا نوم دی چې په پښتني سیمه کې اللہ تعالیٰ دویلا نہ صرف یو خیستا غاڑا بلکہ ددی حسن ہم ددی فن د زیاتنا زیاتی غزالہ جاوید نہ صرف پدی میدان کی یو نوی نم دے بلکہ آئندہ با کچری د فن دی دنیا سرا ہم دا سے بے کچمین لری نو یو رز با ددی نم پا پختو موسیقی کی دیر پا قدر باندی اغسطی شی غزالہ جاوید
وخبل جانا لتے.